مهم خبر محب 4 کاله وروسته د وایسرای په اړه زما وړاندوینه رښتینې شوه. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په مقدس مهم خبر ته د جمهوریت دولت د ملي امنیت شورا سلاکار ډاکټر حمدالله محب د دوحې سند د 4م کال پوره کېدو په مناسبت دغه سند د ګندمک، سیستان او ډیورنډ سندونو او تړونو په قطار کې بدنام سند بللی دی او په وینا یې پورتنیو سندونو او تړونونو ټولو د لویو قدرتونو په اشاره له افغانستانه د یو څه کولو او د افغان ملت د کمزوري کولو لپاره شوي دي. ډاکټر محب ویلي همدا لامل و چې له طالبانو سره د دغه سند له لاسلیک یو کال وړاندې ما په هماغه تاریخي قرینه کې د واشنګټن د سولې ځانګړي استازي وایسرای وباله چې د یو ملت د قربانولو تر پولې وړاندې تګ ته چمتو دی. زما دغه تدریس په واشنګټن او د کابل په یو شمېر سیاسي او جبههي کړیو کې غبرګونونه وټکول او زه یې له یوه لوی قدرت سره د روابطو په خرابولو تورن کړم. خو همدې لنډ 4 کلن تاریخ وښوده چې زموږ اندېښنې سمې وي او وایسرای زموږ هیواد او نظام د ړنګولو خواته رهي کړ. ښاغلی محب زیاتوي ان په خپله امریکایان هم د خپل پخواني ځانګړي استازي تړون او کړنې اوس ناسمې ارزوي. بلخوا بیا محب وایي بدمعاش سیاسیونو به طالبانو سره د خپلو پټو توافقاتو خوند څکلی وي. د جمهوریت دولت د ملي امنیت شورا د سلاکار ډاکټر حمدالله محب د دوحې سند د 4 کلن کېدو په مناسبت په خپل غبرګون کې ویلي د سولې خبرو پر مهال د حکومت سیاسي مشران په واک کې د ورګډېدو لپاره د طالبانو لمنې ته وغورځېدل، خو اوس به ورته معلومه شوي وي چې دوی به په دې تحریکاتو د حکومت په سقوط برخه واخیسته. ښاغلی محب لیکلي سیاسي مشرانو د خپلو شخصي غوښتنو او ګټو لپاره قانوني واک بېسیکه او تر پوښتنې لاندې راوست او د حکومت له مخالفت سره لکه بدمعشان تاوېدل او له طالبانو سره یې غونډو ته منډې وهلې. نوموړي وړاندې زیاته کړې چې دې کار د طالبانو دا دریځ چې له حکومت سره خبرې ونه کړي نور هم پیاوړی کړ، خو د طالب ټیکهدارانو او سیاسیونو دغه مثلث چې په پټو معاملو یې حکومت څنګ ته پورې وهلی و نن د خپلو ناسنجیده اقداماتو د واقبو پړه په سپین سترګۍ د ولسمشر غني او د هغه پر نږدې ملګرو اچوي. دا د نن چمتو کړي خبرونه تر بیا ښې چارې ښه وه.